د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک د بدني ښکلاو څلورمه برخه. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین محمد وآله واصحابه واهل بیته اجمعین. افضل صلواتك عدد معلوماتك دائمة بدوامك انك حميد مجيد. صلاة تقضي بها حاجاتنا واشفي بها امراضنا واغفر بها ذنوبنا واستر بها عيوبنا وارزقنا بها فوز الدنيا والآخرة وفلاحهما وصلاحهما وعزهما وشرفهما وعافيتهما ووسط الرزق. اما بعد، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د بدني ښکلاو بیان مو تر دې ځایه رسولی و چې د پیغمبر علیه السلام د تندي مبارک بیان ته رارسېدلی و. د پیغمبر علیه السلام د تندي مبارک ښکلا داسې وه چې ورین، خلاص، پراخ، نرم او ښایسته تندی مبارک و. امام ابن سعد رحمه الله او امام ابن عساکر رحمه الله د حضرت علی رضی الله عنه څخه روایت کوي چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک تندی واضح او ښوی و. د پیغمبر علیه السلام مبارک تندي به ډېرې زیاتې ښایسته او نوراني خولې کولې. علامه نبهاني رحمه الله په حواله د خطیب بغدادي او د ابن عساکر او د ابو نعیم او د دیلمي د عایشې رضی الله عنها څخه رانقل کوي چې دا مبارکه فرمایي، عایشه مبارکه فرمایي چې زه ناسته وم، څرخی مې ودی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام بیا د چوټو په ګنډلو بوخت و. زه په څرخي باندې بوخته وم، څرخی مې ودی. چې دا کار د څرخۍ سرایي خلکو پیژني او هغو کې اوس هم شته چې دا د وړیو ستارونه جوړوي، څرخي باندې بیا سر راپیچي. نو دا مبارک وایي زه په څرخي باندې اخته وم او پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک بیا د چوټو په ګنډلو بوخت و. خو د کار په دوران کې د پیغمبر اسلام تر تندي مبارک خولې را روانې وې، خو د دې خولو سره یو قسم نور او ځلا را پیدا کېدل چې دې شانداره ښکلا عایشه مبارکه وایي چې زه په حیرت کې واچولم. ورته حیران یم چې پیغمبر علیه السلام یارې خپله څورې ښایسته او بیا دا خولې چې را روانې دي دا څنګه ښایسته ښکارېږي او بیا یو قسم نور او رڼا او ځلا ورسره پورته کېږي. زه په دا چرت کې ورته حیرانه یم چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک راته فکر سو. نو ویې ویل چې ولې داسې راته حیرانه یې؟ عایشه مبارکه فرمایي چې ما ورته وویل چې ستا د ښایسته خولو ته چې ګورم نو یو قسم رڼا او ځلا ځینې راولاړېږي. او عایشې مبارکې رضی الله تعالی عنها نور هم پسې زیاته کړه او ویې ویل ولکه چیرې ابو کبیر الحذلي چې دا په عربو کې یو ډیر نامتو شاعر و، نو دا مبارک ورته وایي که چیرې ابو کبیر الحذلي شاعر ته لیدلی وای نو دا به ورته معلومه سوی وای چې ته د ده د شعر او شاعري ډیر لایق یې. بیا بیا عایشې رضی الله تعالی عنها مبارکې د شاعر ابو کبیر الحذلي هغه دوه بیتونه و پیغمبر علیه السلام ته زمزمه کړل چې په هغو کې شاعر د خپل یو محبوب د حسن ستاینه کوي. یعنی عایشه مبارک ورته وویله چې حذلي شاعر خو د خپل بل محبوب ستاینه او صفت کوي، د هغه ښکلاوې بیانوي، خو که ته لیدلی وی خپل اشعار بیا ستا پر طرف را برابر کړي وای او ستا ستاینه بیا پکې کړی وای. پیغمبر علیه السلام چې د بیبي عایشې رضی الله عنها مبارکې دا خبرې او اشعار واورېدل نو دونه خوشحاله سو چې بیبي عایشه مبارکه فرمایي چې پیغمبر علیه السلام را ولاړ سو، زه یې د دوو سترګو په مابینځ کې ښکل کړم او بیا یې راته وویل الله دې د خیر جزا درکړي. زه نسم ویلی چې زه ستا په خبرو څونه خوشحاله سوم. موږ تاسې ته یو خو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک دغه ښکلا را څرګنده سوه او بل د دې څه یو بله خبره هم را اخیستلی سو چې د خاوند او د ښځې په مابینځ کې باید دغه رقم د مینې او د محبت تعلق وي او د مینې او د محبت څرګندونې باید یو بل ته وکړي، یو د بل څه د خوشحالۍ اظهار وکړي، یو د محبت اظهار وکړي، یا بل د بله څه، نو به په مابینځ کې یو ښه ټولنه راسي، په وجود یو ښه ژوند به مابینځ ته راسي.
او که خدای مکړه یو د بل د کرکې خبرې کوي چې ته مې نه یې خوښه او ته داسې یې او داسې یې، هغه بیا ستا په اړه داسې ضد او مقابل خبرې کوي چې ته داسې یې او داسې عیب دی او داسې عیب لري، بیا به داسې وي چې ژوند به ډېر سره تریخ وي. که د نبوي صلی الله علیه وسلم ژوند ته موږ وګورو او پام ورته وکړو، نو د هر حدیث او د هرې خبرې څخه یې لوی پند او لوی عبرت او نصیحت موږ راپورته کولی شو. دغه روایت چې مې مخکې ذکر کړی دا تاریخ بغداد او تاریخ دمشق او حلیة الاولیاء او مسند الفردوس او جمع معجزات دا ټول کتابونه ذکر کوي. او د دې حدیث په پای کې امام جلال الدین السیوطي رحمه الله فرمایي چې دا حدیث امام بخاري رحمه الله هم نقل کړی دی. امام بهقي رحمه الله د حسن ابن علي رضی الله عنه څخه هغه بیا د خپل ماما څخه روایت کوي چې د پیغمبر اسلام تندی مبارک پراخو. او امام نبهانی رحمه الله روایت نقل کوي د یو صحابي څخه چې هغه فرمایي د پیغمبر اسلام پراخ او غټ تندی و. دا روایت امام نبهانی په خپل کتاب جامع المعجزات کې ذکر کوي. دغه یو خبره هم د یادولو وړ ده، دا د امام نبهانی رحمه الله دا کتاب چې زه دلته ډېر روایت هم ځین راخم د جامع معجزات په نامه. دا د دې کتاب یو نوم یې جامع المعجزات دی، بل نوم یې رحمة للعالمین فی معجزات سید المرسلین. جامع المعجزات په نامه باندې هم یادیږي او رحمة للعالمین په نامه باندې. کله کله داسې وي د چاپ والا دا د کتاب یو نوم بل نوم وربدلوي، خو اصلي نوم یې جامع المعجزات دی. د پیغمبر اسلام د ښکلاو په بیان کې راځو. د پیغمبر اسلام د وریځو چې پر سترګو سربیره راګرځېدلي دي د هغو په اړه بیان. د رسول صلی الله علیه وسلم د وریځو مبارک ښکلا داسې وه چې ډېرې ښایستې، اوږدې، نرۍ، لږ کږې لکه توره پر سترګو راګرځېدلې تکې تورې وریځې مبارکې وې. د وریځو مابین یې نه و سره موښتی، بلکې د وریځو په مابین کې یې داسې ښایسته تک سپین صفا ځای معلومېدی لکه صفا اصلي سپین زر. د وریځو په مابین کې د وینو ښایسته غټ رګ و چې د خشم او د غصې په وخت کې به وپړسېدی. چا چې به ویل چې وریځې یې سره موښتې دي، هغه به د هغه رګ په وجه باندې د یو طرف په بل طرف موښتی معلومېدی. امام بهقي رحمه الله د حسن ابن علي رضی الله عنه څخه روایت کوي، هغه د خپل ماما څخه روایت کوي چې د پیغمبر اسلام مبارک اوږدې، نرۍ، پر سترګو راګرځېدلې وریځې وې. د وریځو مابین یې نه و موښتی. او علامه ابو عبدالرحمن رحمه الله فرمایي چې دا روایت د ام معبد د هغه روایت سره ټکر دی چې دا فرمایي د پیغمبر اسلام وریځې سره موښتې وې. نو ابو عبدالرحمن رحمه الله د دې دوو روایاتو په تطبیق فرمایي چې د پیغمبر اسلام د وریځو کیفیت داسې و چې وریځې به د لیرې څخه داسې معلومېدې لکه سره موښتې چې وي، خو د نږدې څه چې به یو چا ورته وکتل هغه به سره جلا وي. او امام بهقي رحمه الله د حسن ابن علي رضی الله عنه څخه هغه د خپل ماما څخه روایت کوي چې د پیغمبر اسلام د دوو وریځو په مابین کې یو رګ و چې د غصې او خشم په حالت کې به وپړسېدی. علامه برزنجي رحمه الله فرمایي چې د ابن حجر رحمه الله د هغه روایاتو په تطبیق کې چې د پیغمبر اسلام د وریځو په مابین کې جلاوالی ثابتوي او یا نفي کوي. یعنی بعضې روایات وایي چې د پیغمبر اسلام وریځې سره موښتې وې، بعضې وایي نه وې سره موښتې. نو دا دوه روایات خو ښکاره ټکر سره لري. نو علامه برزنجي د ابن حجر قول نقل کوي چې هغه فرمایي چې د پیغمبر اسلام وریځې مبارکې دوندې لږ فاصله په مابین کې وه چې د لیرې څخه به کتونکي دا ګمان وکړي چې سره موښتې دي، خو چې د نږدې څه به یې ورته وکتل بیا به ورته څرګنده سوه چې د وریځو په مابین کې یې لږ غوندې فاصله او جلاوالی شته. دا قول علامه برزنجي په خپل کتاب شرح مولد النبوي صلی الله علیه وسلم کې ذکر کوي. او علامه برزنجي رحمه الله په حواله د فیض القدیر لیکي
چې د عربو هغه ورځې خوښې وې چې په مابینځ کې به یې فاصله او جلاوالی و، ځکه چې دوی به دا د نرم مزاج او ښه طبیعت علامه ګڼله، یعنی چې د چا ورځې سره جلا وي، څه فاصله وي، دا سړی د نرم طبیعت والا وي او د ښه طبیعت والا وي. او په عجمو کې بیا هغه ورځې د خوښۍ وړ وي چې سره مشتې به وي، ځکه دا بیا د ځیرکتیا او د هوښیارۍ علامه ده. نو الله جل جلاله په محبوب صلی الله علیه وسلم کې دواړې خوبیانې سره جمع کړي وې، هم د عربو هم د عجمو، یعنی د لیرې څه پیغمبر علیه صلات وسلام داسې معلومېدی لکه ورځې چې سره مشتې وې، د نږدې څه به بیا جلا معلومېدلی. علامه نبهاني رحمه الله په حواله د امام بهقي رحمه الله د یو صحابي څخه روایت کوي چې هغه فرمایي ما پیغمبر اسلام ولیدی چې ښایسته جسم او بدن یې و، غټ تندی مبارک یې و، نرمه او باریکه پزه یې وه، باریکې او نرمې وریځې یې وې. دا روایت په جامع المعجزات او دلایل النبوه کې ذکر شوی دی. لکه شاعر هم په دې اړه څه خپله خبره کوي، زه به یې درته ذکر کوم. زما زړه زما ځان محمد صلی الله علیه وسلم، د هر چا سره راته ګران محمد صلی الله علیه وسلم، رهنما د کل جهان محمد صلی الله علیه وسلم، ته نبی آخر زمان محمد صلی الله علیه وسلم، ته سکون د مسلمان محمد صلی الله علیه وسلم، د دردمن زړونو درمان محمد صلی الله علیه وسلم، دنیا ټوله ستا د مخه پیدا سوې، هم جانان د پاک سبحان محمد صلی الله علیه وسلم، د امت په غم د شپه ورځ ژړلي، پر امت ډیر مهربان محمد صلی الله علیه وسلم، هر عمل دی د الله رضا من شوه، ته تفسیر د پاک قرآن محمد صلی الله علیه وسلم، ز اسرار پتا مین یم بی حدا، ته می عشق ته می ایمان محمد صلی الله علیه وسلم، ز حسن پتا مین یم بی حدا، ته می عشق ته می ایمان محمد صلی الله علیه وسلم. او اوس به د پیغمبر علیه صلات وسلام مبارک د سترګو د ښکلا بیان درته وسي. د پیغمبر اسلام د سترګو مبارکو ښکلا داسې وه چې اوږدې غټې تکې تورې هیبتناکه ښایستې سترګې مبارکې وې، بې له رانجو به سترګې تورې معلومېدې، د سترګو تورې تک تور او سپین یې تک سپین و، خو د سترګو په سپین کې یې ښایسته نري نري سره رګونه ښکارېدل. علامه یوسف ابن اسماعیل نبهاني رحمه الله په حواله د ابن عدي او ابن عساکر او امام بهقي د عایشې رضیالله عنها څخه روایت کوي چې پیغمبر اسلام په توره تیاره کې هم داسې لیدل لکه په رڼا کې، یعنی چې تکه توره شپه وه داسې تیز دید یې کوئ او داسې تیز یې هر څه لیدل لکه په سپینه ورځ کې چې موږ تاسې دید کوو. دا روایت جامع معجزات او دا رقم دلایل النبوه او دا رقم تاریخ دمشق او دا رقم تاریخ الکامل داسې نور کتابونه ذکر کوي. او امام بهقي رحمه الله د ابن عباس رضیالله عنه څخه روایت کوي چې پیغمبر اسلام په توره شپه کې هم داسې لیدل لکه په ورځ کې. او حافظ عبدالرزاق او حاکم او ابو نعیم رحمهم الله د ابو هريره رضیالله عنه څخه روایت کوي چې پیغمبر اسلام وفرمایل زه تر شا داسې وینم لکه تر مخ چې څنګه وینم. پیغمبر اسلام وفرمایل چې زه تر شا هم داسې وینم لکه تر مخ چې وینم. دا روایت الجامع ضمن المصنف مصنف د مصنف ابن عبدالرزاق د دې په ضمن کې الجامع یو کتاب دی، په هغه کې دا روایت دی او مستدرک او دلایل النبوه یې ذکر کوي. اوس د دې په دې روایاتو کې بعض علما فرمایي چې پیغمبر اسلام دغه د سر په سترګو هم مخ ته لیدل او هم یې شاته لیدل. د پیغمبر اسلام سترګې داسې نه وې لکه زموږ سترګې چې د شي زموږ سترګې خو داسې دي چې د یو شي سره مخ او مقابل سي بیا لیدل کوي، چې شی ورته مخامخ کې بیا لیدل کوي او چې شی ځین پټ کې شاته کې بیا لیدل نه کوي.
او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک سترګې داسې وې چې خامخا د یو شي مخامخ کېدل نه غوښتل، که به دې مخ ته ورته راوړی که دې شاته وړی و، بس د سترګو دید یې یو طرف و بل طرف ټولو اطرافو ته کاوه. او بعض علما بیا وایي چې پیغمبر علیه السلام د اوږو په مابین کې دوه داسې کوچنۍ سترګې درلودلې لکه د ستنې سپم او سوری، چې داسې دید به یې کوئ چې هیڅ جامه او داسې بل شي یې مخه نه سوی نیولی، یعنې کمیس که به پر پروت و هغه د شا سترګو یې بیا هم دید کولی سوی. علامه جلال الدین سیوطي رحم الله فرمایي چې پیغمبر اسلام په تیاره کې هم داسې لیدل لکه په رڼا کې، په توره شپه کې هم داسې لیدل لکه په روښانه ورځ کې. قاضي عیاض رحم الله فرمایي چې پیغمبر اسلام د مسجد نبوي د جوړولو په وخت کې کعبه شریفه لیدل. د مدینې منورې څخه و نجاشي ته چې په حباشه ښار کې وفات سوی و لمونځ ورکړی، د هغه جنازه یې لیدل. په مکه مکرمه کې په هغه وخت کې چې تازه د معراج د سفر څخه راغلی و قریشو ته د بیت المقدس اوصاف او داسې نور بیانونه کول، خو په داسې شکل بیان ورته کوئ لکه مخامخ چې یې ویني. یعنې که دغه د قاضي عیاض رحمه الله خبرې ته فکر وکړو نو قاضي عیاض رحمه الله څو دلایل ذکر کړل. یو دلیل یې دا ذکر کړی چې د پیغمبر علیه صلات وسلام سترګې زموږ ستاسې غوندې نه وې بلکې ډېرې تیزې وې. نبی علیه صلات وسلام مبارک په مدینه منوره کې دی، خو مسجد نبوي پر کعبه شریفه باندې برابر جوړی. په هغه وخت کې قبله نما او داسې شی نه و. د نبی علیه صلات وسلام مبارک کعبه شریفې ته کتل، د مسجد نبوي محراب یې پر کعبه شریفه برابر جوړ کړی چې تقریبا 500 کیلومتره زیاتو کم لار ده د مدینې منورې او د مکې مکرمې په مابینځ کې. او بل د پیغمبر علیه صلات وسلام مبارک سترګو دونې زیات دید و چې قاضي عیاض بل دلیل ورباندې وایي چې نبی علیه صلات وسلام په مدینه منوره کې و او نجاشي باچا چې په حبشې ښار کې هلته وفات سوی و، نبی علیه صلات وسلام د د مدینې منورې څخه و هغه حبشې ښار ته کتل او هلته یې د نجاشي جنازه لیدله او هغه ته یې لمونځ ورکاوه. او دریم دلیل قاضي عیاض رحمه الله دا وایي چې کله پیغمبر علیه صلات وسلام مبارک د معراج د سفر څخه تازه راغلی نو قریشو د بیت المقدس په اړه پوښتنې ځین کولی چې څو دروازې دي د بیت المقدس او څو کلکینانې دي او څو تنبیې دي او فلان دي او فلان دي. پیغمبر علیه صلات وسلام مبارک د بیت المقدس بیان او اوصاف داسې ورته ذکر کول لکه مخامخ چې ورته ګوري. او په یو روایت کې خو راځي چې جبرائیل علیه صلات وسلام بیت المقدس ورته ښکاره کوي، نو چې ښکاره سي هم او دا دی چې لیرې دی او ورته ګوري. نو د پیغمبر علیه صلات وسلام د سترګو دید په یو داسې انداز کې و چې تر ټول مخلوق کې ډیر تیز نظر او دید و. قاضي عیاض رحمه الله فرمایي چې د ابو هریره رضی الله عنه روایت دی چې پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې کله الله جل جلاله و موسی علیه السلام ته تجلی را نازله کړه، موسی علیه السلام به 40,000 ګامه لیرې په توره شپه کې پر صافه ډبره میږی لیدی. قاضي عیاض رحمه الله دا روایت یې وارې بیا راګرځوم چې ښه فکر ورته وکړئ. قاضي عیاض رحمه الله فرمایي چې د ابو هریره رضی الله عنه روایت دی چې پیغمبر علیه السلام وفرمایل کله چې الله جل جلاله و موسی علیه السلام ته تجلی او نور او روشنایي را نازله کړه، موسی علیه السلام به 40,000 ګامه لیرې 40,000 ګامه لیرې په توره شپه کې پر صافه ډبره میږی لیدی. نو دا بعیده نه ده چې الله جل جلاله خپل محبوب صلی الله علیه وسلم ته تر دې لا زیات د سترګو دید ورکړي. نو د نبی علیه صلات وسلام معجزې چې دي هغه د ټولو انبیاو هم زیاتې دي او هم د ټولو انبیاو معجزې د ده ته الله جل جلاله ورکړي دي. لکه علامه نبهاني چې دا کم کتاب جامع المعجزات لیکلی دی هغه پر دغه عنوان لیکلی دی. د اول سر کې لا بیان دا دی چې د ټولو انبیاو معجزې خدای پاک و نبی علیه السلام ته ورکړي دي. نو چې موسی کلیم الله په تکه توره شپه کې یو کوچنی میږی پر 4,000 ګامه لیرې ویني، ځکه چې د الله په انوارو کې ډوب دی، نو د پیغمبر علیه صلات وسلام چې سردار د انبیاو دی د هغه د سترګو دید به څونه.
علامه برزنجي رحمه الله په حواله د امام ترمذي رحمه الله روایت کوي چې د پیغمبر اسلام د سترګو تور هم ډیر زیات تور ول او سپین هم ډیر زیات سپین ول. علامه یوسف نبهانی رحمه الله په حواله د امام مسلم رحمه الله د حضرت جابر بن سمره رضی الله عنه څخه روایت کوي چې د پیغمبر اسلام د سترګو په سپین کې څه سوروالی ورګډو، یعنی په د سترګو په سپینوالي کې یو څه سوروالی یا څه سره سره رګونه ول. امام بهقي رحمه الله د حضرت علي رضی الله عنه څخه روایت کوي چې د پیغمبر اسلام مبارک غټ سترګې وې، غټ او اوږده باڼوګانې ول، په سترګو کې یې څه سوروالی و او پیغمبري سترګې مبارکې داسې هیبتناکې وې چې امام مسلم رحمه الله د عمرو بن العاص رضی الله عنه څخه نقل کوي چې دی فرمایي تر هر چا پیغمبر علیه السلام راته زیات محبوب او خوښ و. زما په سترګو کې پیغمبر علیه السلام تر هر چا لوی او عزتمن و. زما سره د پیغمبر علیه السلام داسې درناوی او عزت و چې دونې توان مې نه درلودی چې په پیغمبري چهره سترګې ډکې کړم. اوس که زما څخه څوک په دې هکله پوښتنه وکړي چې د پیغمبر علیه السلام بیان راته وکړه، زه به د بېتوانۍ څخه ووایم چې ما خو په پیغمبري ښکلا هیڅکله سترګې نه دي ډکې کړي. دا روایت امام مسلم رحمه الله ذکر کړی دی. که تاسې فکر ورته وکړئ د عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه دا هغه لوی صحابي دی چې د دې څه بیانونه به انشاءالله تعالی تاسې د تاریخ الخلفاء چې کوم زموږ برخې نشر سوي دي هلته به مو اورېدلي چې دی د مصر فاتح دی او دی د ډیرو علاقو فاتح دی او دی د ډیر عمر سړی و، خاص کر لکه خالد ابن ولید چې څونې په جنګ کې نظامي پوهه درلوده او ډیر زړور او بهادر او ډیر یو لوی شان یې درلودی په مسلمانانو کې. نو دغه عمرو بن العاص رضی الله عنه هم دغسې زړور سړی و او دغسې جنګیالی او نظامي سړی و، ډیر د ډیر عمر خاوند سړی و او ډیر هوښیار او ډیر پوهه یې درلوده. کله کله به حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مبارک د حضرت عمرو بن العاص رضی الله عنه د خبرو په اړه ویل چې دی ډیر هوښیار او ډیر پوهې خبرې کوي. عمر رضی الله عنه چې به کله یو بې خولي او بې ژبې انسان ولیدی ول د دې سړي د ژبې خالق او پیدا کوونکی هم خدای دی او د عمرو بن العاص رضی الله عنه د ژبې خالق او پیدا کوونکی هم خدای دی. یعنی ته دې ته ګوره دغه خدای پاک داسې بې خولي او بې ژبې پیدا کړی دی چې یوه خبر نشي کولی. او عمرو بن العاص رضی الله عنه ته بیا وګوره هغه هم دغه ژبه ده مګر خدای داسې هوښیارې خبرې ورکړي دي او داسې هوښیار عقل یې ورکړی دی او داسې پوهه یې ورکړې ده چې خلک یې خبرو ته حیرانېږي. نو عمرو بن العاص رضی الله عنه هغه لوی جلیل القدر صحابي دی چې د ډیر لوی شان خاوند و، مګر دی وایي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام داسې هیبت درلودی، داسې سام یې درلودی چې زما څخه اوس څوک پوښتنه وکړي چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک د ښکلا او د چهرې په اړه بیان راته وکړه، زه به ورته ووایم چې ما خو په ټول ژوند د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په مبارکه چهره باندې سترګې نه دي ډکې کړي. یعنی د ډېر هیبت او د ډېره سامه او د ډېر درناوي سره مو نسوی کولی چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته وګورو. او علامه ابو عبدالرحمن او شیخ محمود المصری رحمه الله او داسې نور د سیرت الرسول صلی الله علیه وسلم ستر علما په خپلو کتابو کې د صلح د حدیبیې تر عنوان لاندې لیکي. دغه صلح حدیبیې بیان دا هلته زموږ د سیرت النبي صلی الله علیه وسلم په برخو کې تفصیل اورېدلی سي. هلته د صلح حدیبیې په وخت کې عروه ابن مسعود الثقفي چې دا په دا وخت کې ایمان نه دی راوړی، بیا په وروسته کې بیا دی مسلمانېږي. دغه عروه ابن مسعود الثقفي و قریشو ته د اسلامي لښکر په اړه وویل چې هغه د پیغمبر علیه السلام داسې درناوی لري، یعنی مسلمانان د پیغمبر علیه السلام داسې درناوی او قدر لري چې پیغمبر علیه السلام به کله خبرې کولې نو دوی به چپ پاتول او خبرې به د ده په مخ کې په ټیټ او کښته آواز کولې. او دا مسلمانان داسې ول په دې وخت کې خو دا عروه ابن مسعود چې دا خبرې په کفارو ته کوي دی په خپله هم پر کفر باندې دی. نو یعنی کافر دا اقرار کوي چې صحابه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام داسې درناوی او قدر کوي چې د ده په مخ کې په ټیټ آواز خبرې کوي او د ده په مخ کې خبرې نه کوي او د ډیر تعظیم او درناوي په خاطر یې په شخو سترګو یو هم نه ورته ګوري چې په رډو سترګو باندې ورته وګوري. ډیر د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک قدر کوي.
دا روایت اوس په نبي صلی الله علیه وسلم کې علامه ابو عبدالرحمن هم راخستی دی او سیرت الرسول صلی الله علیه وسلم کې شیخ محمود المصری رحمه الله چې دا د مصر یو عالم دی ډېر ښایسته په زړه پورې سیرت یې لیکلی دی. او قاضي عیاض رحمه الله فرمایي چې پیغمبر اسلام تر شا هم داسې لیدل لکه تر مخ او په تیاره کې هم داسې لیدل لکه په رڼا کې. او علامه نبهاني رحمه الله په حواله د امام ترمذي او ابن ماجه او ابو نعیم د ابو ذر رضی الله عنه څخه روایت کوي چې پیغمبر اسلام وفرمایل چې زه هغه څه وینم چې تاسې یې نه وینئ او زه هغه څه اورم چې تاسې یې نه اورئ. محترم اوریدونکو، څنګه چې وخت پای ته رسیږي زموږ پاته بیان د پیغمبري ښکلاو به په راروانو برخو کې واورئ انشاء الله تعالی. وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين.